وخلوقتهم من لسان يفقه قولي يا والذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين دی ہے نا امید اقبال اپنے کشتے ہوئے راستے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز حسابی ٹول نوڑان دی دا اسلامک کمپریہنسیو سکول دا انتظامی دا ہوئی دا سمر پوری سے سٹاپ دے دا ہوئی انتہائی شکریہ دا کوما زما بندی بند دا ناچیز تے دلتے کہ پسٹیج بند دی موقع ورکڑا زا نن الحمدللہ پا دی خبر از ما سلو خوشحال دے چی ما پا شیرنگل تحصیل کی دا ٹائم پہ جگہ اسکول میں پاتشی ہوئی اگر پاتشی ہوئی تو دوروں کی جگہ پروگرام آتو یا بر پشرینگل کی ادے ایسی پاپ اسکول تو لزلاڑا ماں ستاسو پروگرام تا ذرا غلے ماں دا دی خبری دا پارا چی مون با یو کی گو دا اگنورنس خلاف با یو کی گو دا جاہیلیت خلاف با یو کی گو اور دی خبری بس ستاسو نو وعدہ گوارا ماں چی وسا اقبال نشی جندے کے دے وس سر سید احمد خان نشی جون دے کے دے او آغا پرسنالٹیز چاچی دا پاکستان دا ڈیولپ دا پارا ڈیولپمنٹل کارون دا پارا کار کرو تا دیو جنا پتاسو کے اقبال ہم موجود دے پتاسو کے سر سید احمد خان ہم موجود دے او پتاسو کے اگر مارڈن خلق موجود دے کم چی دا پاکستان دا پر مختق دا پارا کار گئی و گو گلا لو مرشمان رونو پرائیویٹ ایجوکیشن نیٹورک پر سب ڈویژن شیرنگل کی الحمدللہ دا خبر زب پراؤڈ سکھو ما چی دوی چکم خدمت ورکی دلتا کی زمون سرا زمون کا خوک مشر ناس تے داو پا ذہن کرا والا ما دلتا زمون سرا لس کلو ندی او لس کلو نو کی زمون سرا دا ٹول نو زیاد تعداد چی دے مواقع زمون سرا پی اسلامی کمپریہنسیو کی دے چی بدی کی زمون سرا 384 سٹوانٹان چی دی دانا ننرول لی اپا دے کی بیا زمون کا سیکنڈ پوزیشن تا جب دا سٹرین حوالے سکم سکول لے مواقع زمون سرا پاتراک و پیدا کریں گے ٹول مونگا دلتا کی حضرت نبی سے بولار لے اسے ایم ڈی چکم دی سکول دے آغام را گوارا ما پرنسپل سے مرا گوارا جیزا ما پا خواہ کی یومنٹ لہو درے گی زر دی خبری وادس تاسو نام گوارا ما او دیو سر دیو پا مخ کی بے انشاءاللہ تعالی دیو خبری عظم کو انشاءاللہ تعالی زکر چی مانگا دا خبر اوکڑا ایوازی پا دا پاکستان دا پرمختگ حوالی سے حضرت نبی سے سپیشل حضرت نبی سے تا سپیشل بے ما چگدیم سٹیج تراشی پا دی موقع بندی پر دزرنا با مونگا انشاءاللہ تعالی لدی خلق با مخ کی وعدہ کم انشاءاللہ تعالی چی دی وطن تبدیلی چی کم اداغت ایجوکیشن نرا دی دی پاکستان پنزہ ویا کالا اوشو چی پاکستان انڈر ڈیولپنگ دے پاکستان با کل اخولے کی گی چی کل دلتا تعلیمی اب تا خلق پیدا شی آگوی نا اگا پر قواریت سوجو دی کم چیز مونگ وطن تا نقصان نسائی انشاءاللہ تعالی دالا کام با کرکٹ ہم کئی دا با بگمنٹن ہم کئی دا با پیزیکل اکٹیویٹیز ہم کئی اور دا با اکیڈمک اکٹیویٹیز ہم کئی دا با دی وطن دا پر مختق دا پارا کار گئی دا با سوشل اپروچ ہم ڈیولپ کئی دا با پالیٹکس ہم ڈیولپ کئی اور دا دیر بالا دا شیرنگل اگا خلق دی چی دا ما اوز ببلی اسکول کیم با پروگرام کیوی چی دا چینا دا خلقونا دا غور دی دا دا امریکا دا خلقونا غور دی دا خلق دی چی دا سارا دا خل دا خل سکول دا رازی دا غرد سر نا پیادا رازی دا دا پس پا پا شل کلومیٹر او لس کلومیٹر لار دا غرون نا دا سرون نا پیادا وی دا دا خل پلار سر پا پاٹی کیم کار کئی او دا پا دکانون کیم دا خل والدینو سر کار گئی دا خلق دی دا پرویٹ سکولون حوالی سر یو خبر مشہور شوی دا چی دا خلق دا یو ما پیاری باب شوی دا او دوی چی کم دے دا خل این کم دا پارا دا سورس جولف کرده زد دا خبر کم دا کلیر دا دا زمان ایکسپیرینس دی چی پاکیز دا چی کم اسلامی کمپریہنسی سکول لے دا دی سکول 2017 نا دا دی اگناگوریشن شوی دے دا اوشا پوری دا دی سکول ایڈمنسٹریشن دا زمان ایکسپیرینسی دا دا جماعت خورا دا جماعت لگی یو دا اوشا پوری دا روپے دا جیب نا لگئی دا دا علاقی دا ڈیورپ میں خبر دا دیو جنا دا سرکاری سکول پا یوم آشن من دی دنیاش تی 15,000 روپے خرچہ کی گی او دلتا چی 380 سٹوانٹان دی ما دا پتر چپ دی که دا سلو نزیاد سٹوانٹان چکم دی اگا پری اغسطے شروع دی غایت ایمانان سٹوانٹان دی پرویٹ سکولونا چکم دی پا دی علاقہ کی دا سوچ دی ختم کھڑا شی دا دی علاقی دا پر مختق کار کئی دا دی کوالیٹی ایڈوکیشن کار کئی پا دی وقت کی من با انشاءاللہ تعالی لاسو چتو او دا دی خبری وقت دا با کم انشاءاللہ تعالی چپ دی علاقہ کی با سوشل پولیٹیکل تعمیر سے تعبیر براولو انشاءاللہ پا دی وطن کی تعلیم سے تعمیر براولو اور قسم کمی خبری چیزی زنگ پا ذہن کی اگر با اوباسو اور دی علاقی دا پر مختق دا پارا با کار کو من با لاسو چتو من با وعدم کو ستاسو با موعدو غارو من با انشاءاللہ تعالی یو کی گو دا جاہلیت سر با جنگ کو دلتا کی با جنکیانی تعلیم ابتا کو دلتا کی دا گل ایجوکیشن انتہائی کمی دے
دغه توستان سرون ته برسو دا وشيري سرون ته برسو دير بالا پر ځکه مې کرمیان کولاو دلته به جو مونږ با اج کا بچا کل کا لیڈر نن به درت نبی صحابه نه نن به صحابه علی صحابه نه دې وجنا دې ملک واګ استاسو پلاس کړي دې ملک قائد اعظم علامه اقبال سر سید احمد خان او ډاکټر عبد القادر خان په تاسو کې موجود دي ان شاء الله تعالی اگر شان ملٹی او دوچن د خلق په تاسو پیدا کوي او د وطن خدمت وکوي کنه وکوي ان شاء الله تعالی په دې موقع راځه د نغړم چې د وطن د پرمختګ د پاره د شیرینګل د پرمختګ د پاره الله دعا کو چونکه زما په دې ټیم کې د قران نشته ده او زما په موبایل کې قران مجید موجود دی چونکه ادمان لری ده بالکل د زړه د دې خبرې وعده کو چې مونږ به د جاهلیت سره جنگ کو مونږ به دلته کې غلا نه کو دلته کې به یو ښه تعلیم ډیولپ کو او د الله تعالی د رضا لپاره به ان شاء الله تعالی په شیرینګل سب ډیویژن دا خلک به د سواد خدمت هم کوي دا به د پېښور خدمت هم کوي او دلته کې به دا د پاکستان خدمت هم کوي او اقبال وای کنه وای اپنے ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر خاص ہے ترکیب میں قومی رسول ہاشمی ان شاء اللہ تعالیٰ جو وطن خدمت بکو دا پاکستان دا آزادی حوالے سے بنا رہا ہوا ہم تا جواب رکھوئی پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ افغانیوں سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو مطلب کیا جیوے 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 انڈیا بھی سن لے امریکہ بھی سن لے لادینیت بھی سن لے میرا جیوے جیوے میرا پیارا پیارا ذرا زور سے بولو ذرا شور سے بولو سب مل کر بولو اے آگے والو اے پیچھے والو سب مل کر بولو پاکستان د پرمختګ د پاره د علاقې د ډیولپمنٹ د پاره هر چا ته به دلته ایڈمیشن ملاوے گی ہر پرائیویٹ سکول کی غریب ته به ایڈمیشن ملاوے گی مالدار ته به ملاوے گی ان شاء اللہ تعالی اور دلته کی به مونږه کوالٹی او ایکویلٹی ڈیولپ کوو ان شاء اللہ تعالی دې خبرې زمونږه وعده ده واخلو دا ونه الحمدللہ رب العالمین